خپل منځ کې او نړاوي د تعصب دیوال پدې دنیا کې بل کړی دستر قرآن مشال پدې دنیا کې بل کړی دستر قرآن مشال تاسې لږ فکر وکړئ د محمد اصحاب تا تاسې لږ فکر وکړئ عمر بن الخطاب تا نقشی قادم انیسی د صحابه و حال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال ستا پسل گنو فرقی بیزایا پتشنو منو فرقی بیزایا ستا پسل گنو فرقی بیزایا پتشنو منو فرقی بیزایا راشی نافذ کړی قانون د رب متعال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پل منځ کې او نړاوي د تعصب دیوال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال کلا چی یو موټی شي ستاسو طاقت لا زوال څوک ماتول نشي ستا ماتول دی محال کلا چی یو موټی شي ستاسو طاقت لا زوال څوک ماتول نشي ستا ماتول دی محال واضح مثال بیان شو پوی شی پدی مثال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال خپل منځ کې او نړاوي د تعصب دیوال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال خاطر د قرآن کړی واعتصموا بحبل الله او د فرمان کړی وحديث رسول الله خاطر د قرآن کړی واعتصموا بحبل الله او د فرمان کړی وحديث رسول الله اختلافات مکاوی دا یهودی منصوبات دا د یهودو چال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال بل منځ کې او نړاوي د تعصب دیوال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال
پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال حذیفہ وایما دا پخکارا وایما حذیفہ وایما دا پخکارا وایما دا حق کتمان مکاوی زالا نقصان مکاوی دا حق کتمان مکاوی زالا نقصان مکاوی پدی فقرا بنداوم ز تصور د خیال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی فقرا بنداوم ز تصور د خیال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال پدی دنیا کی بل کړی دستر قرآن مشال